بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، تاسو په تېرې خپرونه کې واوریدل چې د ژوند کولو د زرینو اصولو څخه یو اصل دا دی چې د هر کس لپاره باید وړ رویه اختیار کړی شي، او په دې هکله تاسو ځینې واقعات هم واوریدل. نو د صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم هم په خپلو کې هم دغه کړنلاره وه چې د هر کس لپاره به هغوی وړ کړنلاره اختیاروله. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ په ناروغي پریوت او په ولاړه لمونځ یې په وس پوره نه و، نو امر یې وکړ چې ابوبکر رضی الله تعالی عنه ته ووایئ چې هغه جمع ورکړي. ابو بکر رضی الله تعالی عنہ یو رقیق القلب انسان و، زړه ډیر نرم و، د دنیا او آخرت د سفر او حضر د وختونو ملګرتیا سربیره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د میرمنې عائشه رضی الله تعالی عنها پلار هم و. د ابو بکر رضی الله تعالی عنہ په زړه باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناروغی له امله د غم غر بار شو. ځینې خلک چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې ناست ول او دا حکم اوریدلی و چې ابوبکر رضی الله تعالی عنه دې جمع ورکوي، نو وی ویل ابوبکر رضی الله تعالی عنه یو نرم زړی انسان دی، ستا پر ځای به د ودرېدو پر وخت لمونځ ونه شي کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو بکر رضی الله تعالی عنه د مزاج او زړه په اړه پوهه درلوده چې هغه نرم زړه لري او کیدای شي چې زما پر ځای د ودرېدو پر وخت ټکنی شي. خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نظر له ځانه وروسته په خلافت باندې و چې له ما وروسته باید ابو بکر رضی الله تعالی عنه خلیفه شي، نو ځکه یې د دوهم ځل لپاره وویل چې ابو بکر رضی الله تعالی عنه ته ووایي چې هغه لمونځ ورکړي. ابو بکر رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حکم پر ځای کولو لپاره خلکو ته لمونځ ورک، سره له دې چې ابو بکر رضی الله تعالی عنه د نرم زړه خاوند و، خو له دې سره سره د پوره دبدبې او رعب خاوند هم و. کله به چې غصه شو نو څیره به یې سره او سپینه شوه. عمر رضی الله تعالی عنه تل د ده ملاتړ او ملګری و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم له مړینې وروسته چې مهاجر او انصار د خلیفه ټاکلو لپاره په سقیفه بن ساعده کې سره راټول شول، نو عمر رضی الله تعالی عنه خپل ملګری له ځان سره کړل او یاد ځای ته ورغی. د ابو داود او د ترمذی حدیث دی. امیر المؤمنین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمای من چې کله سقیفه بن ساعده ته د خلکو خوا ته ورغلو، نو من چې کیناستو نو د انصارو مقرر خطبه وویله، د الله رب العزت حمد او ثنای بیان کړه او وی ویل موږ د الله رب العزت انصار او د اسلام لښکر یو، او ای مهاجرینو تاسو زمنګ یو ټوله یاست، له تاسو څخه ځنې غواړي چې زمنګ جړلې له بیخه اوباسي او یو خواهی گزار کړي، او د حکومت په معامله کې له موږ څخه ټول واک او اختیار واخلي. عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي هغه چې غلی شو
نو ما اوغوختل چې خبرې وکړم، او ما د ځان سره ښه مناسبه خطبه هم تیاره کړې وه. ما غوښتل چې له ابوبکر رضی الله تعالی عنه څخه وړاندې خبرې وکړم، خو زه د هغه د تبعې له تندي څخه خایف وم، ویرېدم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمای چې ابوبکر رضی الله تعالی عنه وویل: ودرېږه عمره. ما د ابوبکر رضی الله تعالی عنه خفګان خوښ نه که هغه خبرې پیل کړي. هغه له ما څخه ډیر عالم او ډیر باوقار و. قسم په الله هغه پر لپسې هغه خبرې وکړي چې زما په زړه وي، بلکې هغه چې څه وویل له ما څخه یې په غوره او ښکلي انداز کې وویل. ابوبکر رضی الله تعالی عنه په خپل تقریر کې وویل: تاسو چې د خپلو کومو ښو خاصیتونو او ښېګڼو یادونه وکړه، رښتیا هم چې تاسو د هغې وړ او اهل یاست. عربه د حکومت په معامله کې د قریشو همدغه قبیله منی، ځکه دا تر ټولو غوره او افضله قبیله ده. ما تاسو لپاره له دوی څخه دوه کسان غوره کړي، تاسو له دوی څخه یو سره بیعت وکړئ. دا یې وویلې، حضرت عمر وایي، او بیا یې زما او د ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنه لاسونه ونیول. هغه زمونږ د دواړو ترمنځ ولاړ و. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي: د هغه مې یوازې همدغه یوه خبره خوښه نه شوه. قسم په الله که زما سر له تنې بیل شوی وی، دا راته خوښ او غوره کار و، نه دا چې زه د یو داسې قوم مشر شم چې په هغې کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په څیر شخصیت ژوند کوي. حضرت عمر وای، لږ شیبه خلک چپ و. بیا د انصارو له ډلې څخه یو تن راپورته شو او وی ویل: زه په دې معامله کې د کجورو هغه لوړه او میوه‌داره ونه یم چې د تکیه یا ستنې ورکولو په وسیله له پریوتو څخه محفوظه وي. یعنی په دې معامله کې یوازې زه د رایې خاوند او د مسئلې لپاره د حل لامل یم. بیا یې وویلې: ای قریشو، یو مشر به ستاسو وي او یو مشر به زموږ وي. دې خبرې د خلکو په منځ کې شور او زوس پورته کړ. هره خوا خبرې شروع شوې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي: زه ودرېدم چې مسلمانان په خپلو کې غوران نشي. ومې ویل: ابوبکر، خپل لاس راکا. هغه چې لاس را وړاندې که، نو ما ورسره بیعت وکړه. خلکو چې دا حال ولیده، نو لومړی مهاجرو او بیا انصارو له ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره ټولو بیعت وکړه. هو، هر کس یې وکیل لري چې د لاسته راوړلو وروسته یې کولی شو چې د هغه زړه ته ننوځو، د هغه محبت او توجه لاسته راوړو، هغه متاثره کولی شو. له همدې امله د خوشحال طبعو او رین تندیو خلکو د راز معلومول پکار دي، او له هغې وروسته ورسره د هغه د طبع عمل اختیارول اړین دي. کله چې دغه ټول کارونه وشول، نو که بیا هر کس ته مشوره ورکوي، مشوره به اوري، منی به یې، او په تا به اعتماد کوي. که چاته نصیحت وکړي، نو هغه به ډیر خوښ شي او په خوښي او خوشحالي سره به ستا نصیحت مني. کله چې ته خبرې کوي، خلک به ورته په غور سره غوږ دي او اوري به یې، خو د خلکو زړونو ته د ننوتلو کلي تا ته هغه وخت په لاس درتلی شي چې ته د خلکو د شخصیتونو او طبیعتونو په اړه ژور نظر او فکر وکړي. دا د یو وخت پیښه ده چې یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه و کرامو سره په مجلس کې ناست و او خبرې کولې. همدې وخت کې یو کس جومات ته راننوت. هغه اول ښي او چپ اړخ ته ولیدل، بیا د جومات د یو کنج په لور روان شو. ټولو ورته په حیرانی سره لیدل چې دا څه کوي. هغه په داسې حال کې چې ټولو ورته لیدل، خپل لنګ خلاص که او په پوره ډار سره هغه بولو ته کیناست، قضای حاجت ته کیناست په مسجد کې. څو تنه صحابه کرام سم د واره پورته شول تر څو یې له دې عمل څخه منع کړي، خو محمد رسول الله ایثار کړل او په تحمل سره یې ورته ویل: هغه پرېږدئ، هغه مه ایثاروئ. هغه صحرایي چې پورته شو، نو محمد رسول الله ورته غږ وکړ او ځان خواته یې راوغوښت. هغه چې راغی، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د پوهاوي لپاره په ډېرې نرمۍ سره وویل: جماعتونه د دې کارونو لپاره نه دي جوړ شي،
دا د الله جل جلاله ذکر المونس او د قران کریم تلاوت لپاره جوړ شوی دی. دا د مسلم حدیث ده. د یو مختصر نصیحت وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم غلی شو. سړی په خبره پوه شو او لاړ. کله چې د لمانځه وخت شو راغی او د جمع لمونځ لپاره په قطار کې ودرید، رسول الله صلی الله علیه وسلم تکبیر تحریمه وی قراءت وکه او د قراءت وروسته رکوع ته لاړه. له رکوع څخه چې راپورته شو نو ویوی سمع الله لمن حمده، ټولو مقتدیانو اویل ربنا لك الحمد. ده هم همدغه کلمه وویله، خو یو څو الفاظ یې پکې ورزیات کړل. ویویلې: ای الله، په ما او په محمد باندې رحم وکړه، بل چا باندې رحم مه کوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الفاظ واوریدل. کله چې لمونځ تمام شو نو له خلکو یې د دې الفاظو د ویونکي په اړه پوښتنه وکړه چې دا الفاظ چا وویلي. خلکو د هغه صحرایي او بانډچي خواته ګوته ونیوله چې دې کس وویلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته غږ وکړ. هغه چې نږدې راغی نو معلومه شوه چې دا خو همغه دی چې څو شیبې وړاندې په جومات کې بولې کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه یې دومره د زړه ژور ته ننوتې وه چې ده نه غوښتل چې له ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم پرته په بل چا رحم وشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته بیا د پوهاوي لپاره وویل: تا یو پراخه شی تنګ کړی دی، یعنی دعا خو ډیر پراخ دی. له دې بانډچي او صحرایي سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښه سلوک کولو له امله د هغه زړه په رسول الله باندې شیدا شو. لامل یې یوازې همدا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې د شخصي طبیعت کیلي موندلې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم پوهیده چې له ده سره باید څه ډول سلوک وکړی شي. هغه یو اطرافي و، یو صحرایي و چې له صحراو څخه راغلی و. د علم له لحاظه هغه د ابوبکر، عمر، معاذ رضی الله عنهم او یا هم د بل کوم صحابي سره برابر نه و، نو د ده مواخذه هم باید د ده د علم او شخصیت سره سمه وشي. نو که موږ او تاسو هم په خپل ژوند کې هر چا سره د هغه وړ رویه اختیار کړو، نو د ژوند نه به خوند واخلو او دا د ژوند کولو د زرینو اصولو څخه یو اصل هم دی. په دې حکله به نورم واورو درنو اوریدونکو، خو د یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. همدارنګه معاویه بن حکم یو عام صحابي و، دا په مدینه منوره کې نه اوسېده او نه به هم ډیر وخت د رسول الله په مجالسو کې حاضرېده. د په صحرا کې د اوزو یوه رمه درلوده چې همدغه یې د ژوند تیرولو لپاره د رزق وسیله وه. یوه ورځ معاویه بن حکم رضی الله تعالی عنه مدینه منوره ته راغی، جماعت ته ننووت او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په مجلس کې کیناست. دا وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه کس په اړه خبره کوله چې هغه پرنچای وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صحابه و کرامو ته ویلي که یو مسلمان د خپل ورور د پرنچي آواز واوري او څوک چې پرنچیږي هغه الحمدلله ووایي، نو څوک یې چې اوري ده ته په کار ده چې په ځواب کې یرحمک الله ووایي. رسول الله دا خبره صحابه و کرامو سره کول. معاویه بن حکم دا خبرې واورېدې او نور له مدینې څخه لاړ، او تر دې وخته په لمانځه کې خبرې کول منع نه ول. یعنی کم وخت چې معاویه بن حکم راغلی و تر دې وخته په مانځه کې خبرې کول منع نه ول، په مانځه کې خبرې کېدلې. څو ورځې وروسته بیا د کوم کار لپاره مدینې منورې ته راغی، خو په دغه وخت کې په لمانځه کې خبرې کول منع شوي وو. جماعت ته ننوت، ګوري چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلکو ته لمونځ ورکوي، دا هم په لمانځه کې برخمن شو، صف کې ودرید. د لمانځه په دوران کې یو صحابي په لمانځه کې وپرنچېده. معاویه بن حکم خو په تیر مجلس کې رسول الله نه دا خبره یاده کړې وه که څوک وپرنچېږي نو بل مسلمان باید ورته یرحمک الله وی. هغه دی الحمدلله وی، دا بل به ورته یرحمک الله وی. نو چې په لمانځه کې هغه وپرنچېده نو معاویه بن حکم په لوړ غږ وویل: یرحمک الله. د ده په دې حرکت سره د لمونځ کوونکو د اړخ په یوه ډله کې په پوره توګه خلل منځته راغی. نو ټولو معاویه بن حکم ته په برګو برګو سترګو کتل. معاویه بن حکم چې کله دا صحابه کرام ولیدل چې ده ته غصه غصه ګوري، نو دا خپه شو.
او وی ویل مایندې در باندې بوري شي تاسو باندې څه وشول ولی ما ته تاسو برګ برګ ګوري. خلکو خپل زنګنونه په لاسونو ووهل، یعنی ده ته اشاره وه چې چپ شه. ده ولیدل چې خلک ده ته د چپ کېدو وایي نو چپ شو. لمونځ چې خلاص شو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم لمونځ کوونکو ته ولیدل او وی ویل چا خبرې کول. خلکو د معاویه پلو ته اشاره وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان خوا ته وغوښت. هغه په ډیره ویره د رسول الله خوا ته راغی او په زړه کې ویل یا به راته په قهر شي، یا به مې ووهي، او یا به راته شکنځلې وکړي. معاویه وایي زما مور او پلار دی له محمد رسول الله څخه زار شي، قسم په الله ما له دې وړاندې او نه له دې وروسته رسول الله په څیر په ښکلي او نرم انداز سره درس ورکوونکی معلم ونه لید. والله نه یې ورټلم، نه یې ووهلم، نه یې راته شکنځلې وکړې، او نه راته په قهر شو. بس په نرمه ژبه یې راته دومره وویل، معاویه په لمونځ کې خبرې کول مناسب نه دي، په دې کې یوازې تسبیح، تکبیر او د قرآن تلاوت کیدلی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر لنډ خو ډیر غوره نصیحت وکړ. معاویه خبره ښه په غور واورېده چې زړه یې ډاډمن شو، نو وویل زه د جهالت له کړۍ څخه نوی نوی راوتلی یم. الله رب العزت موږ د اسلام په نور ونازولو، له موږ څخه ځینې خلک د کاهنانو خوا ته ځي او له هغو څخه د غیبو په اړه پوښتنې کوي. رسول الله ویلې ته د هغو خوا ته مه ورځه. په جومات کې د بولو کوونکي اعرابي او په لمانځه کې د خبرو کوونکي کس سره د محمد رسول الله کړنلاره کټ مټ د هغو د استعداد برابره وه. دا چې عوام غلطي وکړي له امکانه لرې خبره نه ده، خو ته معلم باید د دوی سره څنګه چلند وکړي. که یو چا څخه موبایل روښانه پاتې وي او هغه ته په مانځه کې زنګ راشي، ته امام چې کله سلام وګرځئ ده ته به څه وایي؟ او حال دا چې هغه بیچاره به سهوه شوی. یو وره خو د رسول الله ژوند مطالعه کړه، هر کس سره د هغه مناسب رویه اختیار کړه. همدارنګه د بخاری او د مسلم حدیث دی، اسامه بن زید رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تر ټولو زیات ګران وو او د هغه تر سوري لاندې لوی شوی وو. د هغه د غلطي پر د عمل کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کومه رویه غوره کړه، د هغې اندازه تاسو د دې پیښې نه ولګوئ چې اوس یې زه تاسو ته بیانوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم د جهینه قبیلې طرف ته د صحابه و کرامو ډلې ولېږدولې. په مجاهدینو کې اسامه بن زید رضی الله تعالی عنه هم ګډون درلود. سهار وختي جګړه پیل شو. د جګړې په لومړنیو مرحلو کې د مسلمانانو پله درنده وه. هره خوا د دښمن بیروحه جسدونه پراته او دومره ذلیله شو چې مخ په شا یې منډې پیل کړې. هغه کسان چې په میدان کې کلک ولاړ وو، د هغو له ډلې څخه چې یو تن خپل ملګري په تیښته ولیدل، نو وسله یې ګزار کړه او له میدانه د وتلو په مخه یې منډه کړه. اسامه رضی الله تعالی عنه د خپل انصاری ملګري سره یو ځای د ده پسې شول او په لاره کې د یوې ونې په خوا کې ونیوه. دواړو پرې تورې پورته کړې. مشرک چې د خپل سر د پاسه پړقېدونکي بربنډې تورې ولیدې، نو د مرګ سوری پرې خپور شه. زر یې په لرزیدلي او ویرېدلي غږ د لا اله الا الله کلمه وویله. د سره اسامه رضی الله تعالی عنه او ملګری حیران شول چې آیا دغه کس په رښتیا سره مسلمان شو او که د ځان ژغورنې په مخه حیله جوړوي. ډیر نازکه صورت حال وه. دوی د جنگ په میدان کې وو. هرې خوا ته بې روحه، بې سره او بې پښو جسدونه پراته وو. د مرګ لوبه روانه وه. فضا له ویرې لرزیدله. دواړو په ډیرې حیرانۍ او پریشانۍ سره د ته لیدل. سمدواره د پریکړې وخت هم نه و. د یوې لمحې لپاره فکر او ځنډ هم د منلو وړ نه و. ډیر امکان و چې همدا اوس غشي راشي او د دوی دواړو له سینو څخه بوټ ووزي. داسې ځای او وخت و چې په ناسته او آرام زړه سره د فکر کولو وروسته پایلې ته د رسیدو لپاره هیڅ وخت نه و. انصاري خپله توره لرې کړه، خو اسامه رضی الله تعالی عنه فکر وکړه چې د اسلام راوړل یوازې د ځان ژغورنې لپاره بهانه او حیله ده، نور هیڅ نه دي. نو د همدې فکر په بنیاد یې پرې توره را خلاصه کړه او په یو ګزار یې د مرګ کندې ته ورسو. مسلمانان د بری وروسته په خوښي سره مدینې ته ستانه شول. اسامه بن زید رضی الله تعالی عنہ د رسول الله په وړاندې حاضر شو او د جګړې جزئیات ورته اورول. په خبرو خبرو کې ورته د هغه کس اسلام راوړلو قصه هم بیان کړه کوم چې د وژلی و.
د بری د خوښۍ له امله د محمد رسول الله مخ مبارک لکه د لمر وځلید، څنګه چې اسامه رضی الله تعالی عنه وویل چې بیا هغه کس ما ووژه، نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رنگ سور شو، غصه شو. په غم او رنج کې د لړلي جذباتو سره په حیرانی سره پښتنه وکړه، هغه د لا اله الا الله کلمه وویله او تا ووژه. اسامه رضی الله تعالی عنه عذر وړاندې کړ، اید الله رسوله، هغه له زړه څخه نه وه ویلي، بلکې د مرګ له ویرې ویلي وه، خو د محمد رسول الله په خوله همغه پښتنه وه، هغه د لا اله الا الله کلمه وویله او تا ووژه. تا د هغه زړه ولې ونه سپړ او ولې دې ونه لیدل چې هغه دا کلمه له زړه څخه وایي او که د مرګ له ویرې وایي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په بیقراری سره اسامه رضی الله تعالی عنه ته لیدل او دا به ویل، هغه لا اله الا الله کلمه وویله او تا هغه ووژه، هغه لا اله الا الله کلمه وویله او تا هغه ووژه. الله ته به څه وایي کله چې د قیامت په ورځ راشي او له تا څخه ګیله کوي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم به بیا بیا ځلې همدغه خبرې کولې. اسامه رضی الله تعالی عنه وایي، رسول الله به بیا بیا ځلې له ما څخه همدغه پوښتنه کوله، تر دې چې ما داسې آرزو وکړه چې کاشکې زه له نن څخه وړاندې مسلمان نه وای. نو ټول خلک یو شان مه ګڼئ. دا چې د خلکو طبیعتونه څومره رنګارنګ او مختلف دي، تاسې په اړه فکر هم نشئ کولای. د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو د توفیق غوښتونکی یم. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درنه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.